ما باندې بلک به هوشي غون ترات لغه نزلړه مما خپل انویسټیګیشن وکړو نو ماته ویشي ارتا ته دی ور سیروسس دی نو بس بیا ما خپل ټریټمنټ کو چې ما سره سره جمع پونجی وغه خو ما بس پاره باندې یو کال کې چې کم دی هغه خرج شو ډونر ما سره نو بس مونږ فیملی کې بیا خبره وکړه نو بیا خدای پاک ډونر هم موږ چې ماته وراره غاړه کې خو دا هغه ماته ویشيره انکل زه به تاسو ته خپل لیور درکم ډونر خو زما برابر شو بیا ماته غټ پرابلم فائنینشلو ما سره چې څه پیسې وه خو ما لګولې وې کور زما د کرایه دی غریب سړی 50 لاکھ روپے به زه څنګه افورډ کوم الشفا کې چې ماته پوسو کو ماته وي چې تا نه بخیر دی مونږ 45 لاکھ واخلو ما یاره 45 لاکھ نه چې ما سره خو 45,000 روپے هم نشته پدې کې زیات نه او یو هفته پکې تیره شوه ما ته یو اډورټایزمنټ یو ملګري رولې په واټسپ باندې د صحت کارډ چې په صحت کارډ کې لیور ترانسپلانټ شامل شو اول خو چې ما ته هلته شفا کې ای پیسې وینو ما دې دونه پیسې خو که زه ټول عمر نوکری وکړم نشه ګټلی مې دونه پیسې به زه کم ځای پیدا کوم بس زه خو مایوسه یم بیخی مایوسه یم خو چې کله ما ته پته ولګېده کې پی کې گورنمنٹ دا اکدم کو دا غریبانانو خلکو دا پاره دا ډېر لوی ایفرټس دي د عمران خان او د وزیر اعلی صاحب نو بیا ما خپل ایفرټس چالو کړو ما کې دوباره غسا او زندگی روچته شوه کني ما خو زندگی بیللې وه او ډېر زیات مطمئن یم ته ډېر زیات زما ډېر زیات خیال وساتو چې څونه ښه کار د وزیر اعلی صاحب څومره ښه کار د عمران خان چې زه هم چې خپل بچی به ته قربان کم ځکه چې ما سره اسم نو هغې دا زما دونه غټ کار وکړو دا زموږ وس خبره نه وم زه ډېر غریب سړی زه بیا اخره کې ډېر زیات شکریا ادا کوم د عمران خان صاحب د وزیر اعلی صاحب زما دا سر ستاسو نه قربان شه زما خدای شته کوم سره الفاظ بالکل الفاظ نشته ما سره دې خبره ده بس